لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله. په دې لار راتلم مرګر راته وایي چې پابندي ولګېده جمع به نه جوړوي اجتماعات ختم شو ولې یو شی راغلی دی هغې ته څه وایي وایرس ورته وایي دا خورېږي ما یره چې دا چې د دین نه خبر نه که نه دا دوره ټیزني یریږي ټیزن ورته وایه یریږي دین نه خبر نه دی تاسو ته زه اسان علاج کوم خو یقین کلک ساتئ کرونا نه مرونا دې هم ورسره ملګري شي وشي خو په تاسې که اثر وکړو هر ځای ته ځئ هېڅ پروا مه ساتئ خو ځان سره وځله سهار دا وایئ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. د دې دومره پاور او طاقت دی خالد ابن ولید لا یو کافر بادشاه وي اله به دې دا قیدیان پرېږدم چې ته دا زهر دا اخري زما په مخ کې هغوی یې راکړه رایې که درې ځلې پې دا ووي زهر یې وخوړ هېڅ اثر یې پې ونه کړ دا کلک یاد ساتئ ګورې ښه دا وایې دی خو سهار وځله وامه بیا یې کله کله ما بل وخت کې هم یو درې ځله ووم بل مونځ پسې یو درې ځله ووم ماسخوتن یې اووه ځله ووم وایرس نه هر څه به ختموي ښه دا وایرس مایرس نه دي مړه د خدای عذاب دی دا خلک یروي دی باغیان شوي وو اذا اردنا ان نهلك قرية امرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. چین کې هغوی ظلم راواغست مسلمانان جماعتونه یې روان کړل قرآنونه یې ختم کړل مسلمانان یې ختمول الله په داسې گرفت باندې گرفتار کړل مسلمانان به یو بل ته نه پرېښودل نو اوس هغوی داسې لکه د ګډو یو بل نه لرې تښتي چې تپوس یې مه کوه په یو ځای کې راګیر کړي دي ما ګورئ د الله تعالی دې صبر ته وګورئ دا توته کرکي او دا بلابتر خدای د اتیاو کالو نه خوړل دا یې څه اوسه خوړل دا خدای د مخکې نه سپي خوري خنزیران خوري ګیدړان خوري چرمقه دا خاپیرکان خوري دا یې څه اوسه نه خوړل چې دې نه جوړ شوي دي دا د خدای عذاب په هغه یې راغی زمونږ دا ټیزن کې هم یېرېږي لکه ټیزن هوایه که نه دین ته راشه وایرس مایرس نشته دی یاد ساتئ ښه دې ته نه وایرس ټینګېږي نه څه ټینګېږي خو کلک عقیده ساتئ او سحر کې وځله حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم دا وځله سحر وایئ وځله ماښام وایئ او دغه دعا وایئ او چې چاته یو تکلیف وي کوم قسم تکلیف وي او بیماري یو څلوېښت ځله یې دې صورت فاتحه وایي دې ته صورت شفا وایي ښه دا د یو څلوېښت ځله وایي که ده ته څه ضرر ورسېده کینسر پې خدای ښه کوي سړیه او حدیث نه ثابت دی یو لیونی تړلی و اصحابان تلل هغه یې تړلی و د قبیلې مشر و هغې ورته وایي موږ یو دم واچوي را باندې یو اصحابي دی هغه وایي دلاو ما پې درې ورځې صورت فاتحه ووې هغه یې پرانېسته د هغه زنځیرونو نه روغ مړ شو هغه ورسره بیا هغه یې وله څه شکرانه کې ګډې بيزې ورکړې نو بعضو اصحابانو نه خوړلې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې تپوس وکړو رسول پاک ورته وایي د هغې نه څه باقي تاسو څخه شته وې او نه هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم له یې ورکړې مطلب دا دی هغه جایز دي که اخلي نو په صورت فاتحه د لیونې ټیکېږي او مرض دې نه تښتي خو خدای دې زموږ یقین کلک کړي د مسلمان نیم یقین په صورت فاتحه ای نیمې په ډاکټر باندې پوه شوې نو دې متزلزل کېږه مخه کلک یقین ساته ټیک ته ګولۍ خوره ته دې سړی لا دې له ډاکټر لا جایز دي څه ناکاره نه دی ښه شی دی خو یقین به په دې ساتې دې ګولو کې اثر څوک اچوي الله تعالی اثر اچوونکی دی د الله کلام کې دومره لوی اثر دی تاسو یقین وساتئ چې انسان اریان شي
خدای دې تاسو موږ ټول د مرضونو نه افتونو نه مصیبتونو نه د وایرسو نه بچ ساتي او بچ ساتي دا ځان سره وایي دا مې درته یو د دې دپاره یو تحفه راوړه چې دا خلک یریږي وایي اجتماعاتو له مزه جمع کېږي ما چاله لاس مو ورکوي او لکه د خر شون ته دغه چوي کورې چوي د کورې بچي روایاتو کې راځي الله ته بدل بیا اخلي یو سقان نه کې مونږ وته دا تعاون نه کې چرته نو مریدلې دي کنه نه اوس خو خدای پاک خیر کې څه بلاګان سيزونه راغلي دي وی پاکستان تم را پسې راورسېد یا خدای خبر شوی کني باباګانو خبر شوی کني نه خبر کنه یو کاکا را پسې لګېدلې دي کاکا خو پیژنې کنه کرونا وایرس وته وایي شروع یې کړې ده د چین نه نو د چین خلک مړه نو خبر رانه بل طرف ته لاړه سره سړي زامن خو نه دي کله مږي خوري مږي خدای کو زه تاسو ته ګپ لګاو تاسو یې د مولیان جوړو دروغ وایي خدای کو زه تاسو ته ګپ لګاو مږي خوري شمشته خوري سپي خوري پیشوګان خوري ماران خوري لړمانان خوري شادوګان خوري مږي سره کړي مزیداره عقب چاک ته وای د مردار زیات ما خو دلته رسخا شو خدای دې غر کفر کنو ته نو الله په مردار مرض راوسته مردار مرض علاج چاله نو کرونا مرونا نه دا د الله د طرفه په مردار خورو باندې یو عذاب دی ماران خوري تاسو سوچ کې چې یو سړی مار خوري مار واړه ماران هم ني غټ ماران سمسري خو پرېږده دا خو زمونږ عرب هم خوري خو چې دا کوم مردار څیزونه دي ته لاوې کرونا ځم چې بل څه به رسپېره نه راوړي خاپیره کې خوري خاپیره کې دا غټې خاپیره کې نه دا خاپیره کې خوري زه خوري دي خپل کار الله په عذاب باندې را حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي زما په امت باندې به ناشنا عذابونه راځي ناشنا بیماره تاسو چرته مخکې اورېدلي او بلډ پریشر دا بلډ پریشر زما در وړاندې راغلی ستاسو در وړاندې به م راغلي پخوا به خلک و بوډاګان به زمونږ یو نیا وه بغیر د سوچو غوړو نه څه نه خوړ او سم غوړي به هم خوړل که نه ګپ ته نه لګوم مضبوط خلک وو بس په دې غوړو کې به کورکمان ور واچو قول هغه به وسکل مونږ یو چمچه غوړي نشو خوړی زما 3 میاشتې شوي چې ما غوړي نه استعمال کړی مرۍ شریفه مې خرابه راغلې پخوا زمانه کې چې به خلکو ډوډۍ خوړې ساده خوراکونه وو ملاوټونه نو مرضونه نو اوس خو هر شي ملاوټ دی هر شي ګند دی نو وی کرونا را رسېدلې دی مونږ وی الله دې ته مونږ په امان کې وساتي الله دې په دې شیګانو باندې ولګي او الله دې ته مونږ په امان کې وساتي او الله دې په پاکستان کې چې اهل ضلالت او اهل گمراه خلک دي الله دې وردن کړي دې کورونو ته دې الله وردن کړي چې څوک د الله او د الله د رسول دشمنان راغلي مؤمن مسلمان ته الله تعالی هر ځای کې په امان کې وساتي موږ دې مسلمانانو د پاره دعاګانې ځکه نه کله داسې روانې ما داسې خلکو ته ګورم نو زما دا خلک ډېر زیات خوښي عام خلک زما خوښ دي خدای خبر چې مې ولې خوښ خو زه چې کله دې خلکو ته وګورم که د هر ځای وي نو زه یم یاره نور هر څه یو طرف ته خو دا زما د محبوب امتیان دي څه شي دي امتیان دا د معشوق امتیان دي دا د معشوق دپاره سر ورکوي دا د محبوب دپاره سر ورکوي دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره سر ورکوي دا زما د کلمې رونه راغلي دي نو په ما باندې د امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر ګران دي په تاسو به هم ګران دي که نه انشاءالله چې په تاسو ګران دي نو ملاوټ خو به نه کوئ که نه انشاءالله وایه که نه دوکانداران که پکې ناست دي ګورئ چې ګران وي نو په تیلو کې خو به اوبه نه اچوئ که نه اوس پکې چپ شوی ګورئ ښه که ګران وي نو په مسالو کې به خو بیا ګن بلا نه اچوئ که نه څنګه چې درته ځان ګران دی نو داسې به درته بل مؤمن هم ګراني دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي مؤمن کامل نشي جوړېدی څو پورې چې دی د خپل ځان دپاره هغه شي خوښ نه کړي د خپل ورور دپاره هغه شي چې کوم د ده د خپل ځان دپاره نه خوښ زمونږ ایمان خوښ دی زمونږ علم خوښ دی زمونږ تقوا خوښه ده زمونږ پاک خوراک خوښ دی نو چې انشاءالله زمونږ د ځان دپاره خوښ دی نو د نورو دپاره به م انشاءالله خوښو دا پیغمبري اخلاق او عادات راغلي حدیث کې راځي حضرت عایشه صاحب فرمایي بچو وړو د حضور صلی الله علیه وسلم
خلق مبارک دا الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق دا قرآن دی. سچ په قرآن کې دی او ذکر شوی دی د اخلاق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دې ته رجال الله وای. د پیغمبرانو نه پس صحابه، د صحابه نه پس وای او پس کته راځي کنه پیژنې او کنه پیژنې دغه شان نه خبره کوي. که غلط مو وای مونږ تاسو نه رټو، تاسو زمونږ رونه یې، ما تاسو ته وی چې تاسو زمونږ خوښ یې په اعتبار د امت سره. دا کله نا کله چې ته د ګپ خبره کوو دا ایخو ګوري، تاسو دې اثر کې ګوري ښه نو ایخو. نو د صحابه نه پس تابعین، د تابعینو نه پس تبع تابعین، د تبع تابعینو سره یا وروسته امامان، او د امامانو نه پس علما. علما په دې امت کې د ټولو نه خیرخوا خلک د دې امت لپاره راغلي دي. که څوک وایي چې عالم زما بد غواړي، زه وایم هغه عالم د خدای پاک د جلاله په دې خول کې ډوب کړي چې د امت بد غواړي. ګوري مه خفه کېږئ ښه، که څوک پکې وي ګوري نه وي پکې. الحمدلله علماو کې دا نه، علماو د دیوبند کې دا نه. که چېرته نور چا کېږي به د هغوی مواري نه الو، خو انشاءالله عالمان د دیوبند د چینې والا خلک، د دیوبند د اعتقاداتو والا خلک، د دیوبند د برکت والا خلک دا انشاءالله دا امت دونه محبوب ګڼي چې زمونږ څه منډې دي هغه د دې امت ته خیر او برکت لپاره دي. دا مدرسې مونږ څه نه کولاو د امت لپاره، د دستارمندو له مونږ څه نه ځو، دا هغه ځای نه مونږ را په مخې شوي. زما نه ژوند نه که خبر چې حیران به شي. ما ته یو لړی میلمانه هر وخت ناست دي، یو جنجالي هر وخت ما سره جنجالي میلمانو د وجې نه یو لړی میلمانه ناست دي. او موږ خو پیران دي، په پیرانو خو پوهېږي که نه پوهېږي؟ زمونږ میلمانه خو زمونږ د ګټې میلمانې ګورې. تاسو په دې څه پوهېږئ ګورې؟ پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ نه پوهېږئ که نه؟ اوس زه تاسو څنګه پوه کړم؟ مونږ پیران صاحبان یو، خدای دې نورم زیات الله دغه شان الله مونږ پیران صاحبان یو. مونږ خو خپلو میلمنو ته خوشحالېږو. زمونږ میلمه راشي بس لاس ونیسي چپ کړي او یو پنسوي په جیب کې کړي موږ ورکوچ کړو په دې جیب. زمونږ خو میلمانه زمونږ د ګټې وي، مونږ ته دواګانې کوو که نه؟ نو زمونږ میلمه زمونږ د ګټې، مونږ خدای کو ټول میلمانه پرېږدو، خپل دربارونه پرېږدو، ګدۍ پرېږدو، راشو تاسو ته دا سر لقو او تاسو وایئ چې دا مولا به کله بس کوي. مونږ ته دا سر لقو، تاسو وایئ دا مولا به کله بس کوي. زمونږ درد دا دی، زمونږ سوچ دا دی، زمونږ فکر دا دی. محبت د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د علماء په دې زړونو دماغو کې چې د الله تعالی ستاسو په دې زړونو کې در واچي. چې کوم د دین او د الله او د رسول محبت د علماء او د بزرګانو په دې دماغو کې چې د الله تعالی ستاسو په دې دماغو کې در واچي. چې کوم عشق د الله د پیغمبر د اولیاءو کې علماء کې چې د الله تعالی ستاسو په دې دماغو کې در واچي. او مکه محبت زمونږ د الله او د رسول سره پیدا شي چې کوم د صحابه او تابعینو تبع تابعینو دی، دا محبت ته الله تعالی زمونږ پیدا کی او د شر او د آفت نه الله تعالی په امان کې وسات. په ډېرو باندې لیوني خوشحالېږي، په دې باندې اکتفا وکړو. خبرې کمې او عمل پې ډېر. او یو بغداد کې یو سړی و، بسم الله الرحمن الرحیم به یې وی، داسې د جلاله پرې خوړ به راوته، یو ځل باران شوی سیلاب راغلی. چې کله راپورې وته استاد یې تپوس کوي څنګه راپورې وتې؟ وایي خو راپورې وتمه که نه؟ وایي څنګه راپورې وتې؟ وایي چې تا راته کومه بسم الله ښودلې وه په هغې راپورې وتم که نه؟ وایي ښه په بسم الله پورې وتې؟ وایي ها. وایي زه چې ورشو چې وګورو چې څه قصه ده، بس بسم الله الرحمن الرحیم وي او بس ګړه شو چې خوا پورې وت، هغه طرف ته پورې وت. کوم سړی چې ورسره ناست و د هغه داسې لږ یقین کې فرق و. هغه بسم الله الرحمن الرحیم دا خپې لږه وردن نه کړه چې دا ډوبېږي او که نه ډوبېږي. خپه ډوبه شوه، بیا داسې لږ مخکې شوي بسم الله الرحمن الرحیم، خپه ګورم چې ډوبېږي که نه ډوبېږي. نو چې ته خپه ګورې چې ډوبېږي او که نه ډوبېږي نو بیا ډوبېږي. ګورې ښه دا به ورغړپ کې ورځې به نو بیا به انشاءالله کار برابري انشاءالله. نو دغه غړپ او دا ورځې چې دي ته مونږ په خپل اصطلاح کې یقین ویو، ایمان او یقین. دا داسې عجیبه نور دی، دا داسې عجیبه برکتي خیر شي. اوس عزتمندو کرونا وایرس متعلق دا خبره، بعضې کسان د چای نه راځي، اوس سره خلک لاسونه نه میلاوي، وایي لکه دا د چای نه راغلی ځان دې ساته چې ته وایرس درته را منتقل نه کېږي. آیا بیماری بل ته منتقل کېږي که نه منتقل کېږي؟
دا یو اهم مسله دا عام بیماریانو متعلق هم تکولی شي هر یو کور کې نن سبا بیمار پروت دی هر علاقه کې بیمارانی قسم قسم نو عزتمندو د شریعت احکامات دو قسمه احادیث دي کې راغلي دي یو حدیث کې صراحتا راغلي دي لا عدوا ولا طیرا ولا هاما ولا سفرا وی په شریعت کې د بدفعلی اس گنجائش نشتا او په شریعت کې د دې اس گنجائش نه چې یو بیماری بل ته خامخا لګي او سفر میش منحوسه ده د دې هیڅ حیثیت نشتا لا عدوا یو بیماری په خپل باندې متعدی نه ده دا معنا ده آسان بل ته لګیدون کې نه ده خو بل یو حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی فر من المجذوم فرارك من الاسد وی د مجذومی بیمار نه داسې تخت لکه د شیر نه چې تختی او بل طرف ته راځي چې بیماری بل انسان ته نه لګي نو بعض عالمان وی هغه حدیث منسوخ دی بعض وی دا منسوخ دی خو صحیح خبره ده چې دوانه خبرې په خپل ځای باندې صحیح دي چې کوم ځای کې دا راځي چې بیماری بل انسان ته نه لګي د دې تعلق چې کوم دی عقیدې سره دی او چې کوم ځای کې لګي چې د بیمار نه ډډه کوه د دې تعلق عمل سره دی یو عقیده ده د جاهلیت وخت کې دا عقیده وه چې بیماری انسان ته ولګي نو بغیر څه وجې نه بل ته لګي که الله وغواړي او که نه غواړي نو بیماری بل ته لګي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې عقیدې منع وکړه چې دا غلطه عقیده ده تر څو پورې چې الله او نه غواړي یو بیماری بل ته نشي لګېدی بکور کې یو بیمار وي ټول ټیک ټاک وي هغه یو بیمار لاړ شي مړ شي 20 کاله 30 کاله بیماری بل ته بیماری ونه لګي یو هسپتال کې لکونه خلک زرګونه خلک پراته وي هغه بیماری خو بل ته ونه لګي ډاکټران نرسان د بیمارانو خدمتونه کوي هغه ته خو بیماری ونه لګي لا عدوا عقیده بدا نه لري چې یو بیماری هر کله بل بیمار ته لګي نه کله الله خوخی نو یو بیماری بل ته ولګيږي کله الله خوخ نه وي نو یو سلو بیمارانو کې به یو کس ګرځي هغه به سالم یو سلوانه به بیماران وي عقیده بدا لري چې د الله نه بغیر او د الله د طاقت او د ارادې نه بغیر یو بیماری بل کس ته بالکل نه لګي او که الله وغواړي نو یو سړی په امریکا کې هغه بیماری بدلته یو کس ته ولګي نو نبی علیہ السلام د دې منع کړی او عملی طریقې سره چې نبی علیہ السلام به وی خیر دی تاسو د بیمار نه ډډه کوئ ځکه بعضی کسان شکیان یا دا یو خبره چې کوم دی عزتمندو یو خبره دا هغه عقیدې چې چا په خا کې دی د بعض انسانو کمزور عقیدې چې چا په خا کې دی نو لا عدوا یو بیماری بل ته نه لګي دا صحیح عقیده ده خو چې کوم د شکی مزاجي نبی اسلام ته سیر تکیږي چې بیماری درته ونه لګيږي بیا بستا عقیده خراب شي چې د امدادي نه راته ولګیدا نو زه ځان سیر تکوا یا بل اسانه دعا درته خیم عزتمندو چې کوم انسان خبر شي فلانی چې بیماریاں دي یا بل څه مرض دي یا بل نوې قصې دي یا نقصانی شیزونه دي بس دا د الله دا درې نمونه وي یا الله یا حافظ یا حفیظ یا الله یا حافظ یا حفیظ دا د الله نمونه دي چې کوم انسان د هر منبات وزل یا ولزل یا یو وزل داوي الله رب العزت به د هر بیماری نه حفاظت کوي د کرونا وایرس د لپاره اسانه دعا ده یا الله یا حافظ یا حفیظ یو بیماری نه ده لګیدل تاسو د جمعداران وګورئ کنه شپې 2 بجې 3 بجې راشي او سار منځونه پوری جاروګانې لګي ټول ګند وی کنه چې دا چا د مسلمان ګدم صفا کوي د کافرم صفا کوي د سیک د هندوم صفا کوي عرب بد بلا پکې وي او ټیک ټاک به مزیدار وي په ګینټو په ګند کې وخت یې راي د دې مطلب دام نه دی چې صفائی نه راکول پکار صفائی عزتمندو نیم ایمان دی ضروری دا خود دې سيزونه یریدل نه دی پکار कोरोना वायरस पाकिस्तान में बहुत तेजी से फैल रहा है नहीं तेजी से फैल नहीं हो रहा है मया रहेगा और खलकम मया रहा اسم نشته اسم نشته کورونا وایرس خدای دې دا کورونا وایرس په دغه خزو راول بربندو باندې هغه وتا سم جامع بربندې کړې دي او زمونږ دې خدای حفاظت نصیب کړي تاسو جی استغفار وای استغفار د دې نه بهترینه وظیفه بل نشته قران خولیدا قران سوی
وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وی چې تاسو رسول الله مبارک په دنیا موجودی نو عذاب به ناراضي او کاغی د دې دنیا نه بل جهان ته لاړل چې ترسو استغفار ویل کېږي نو عذاب به ناراضي. نو کورونا عذاب د استغفار بهترین شی دی، بهترین. استغفر الله ربی من کل ذنب واتوب الیه، یا استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. کنی صرف استغفر الله په تسبیح وای ان شاء الله الله به حفاظت کوي. راغلی عذاب په خدای ختمي دا وای. لک بل ممدت او خیمه درود شریف وای. او بل شی دی بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. کویل شیخ کنه استغفار نه بهترین شی نشتا. او دعام کو چې الله دې وبانه مسلمانان محفوظ کی او دغه ګنده خلق او ګنده ظالمان کافران دې الله په دې وبا باندې اخته کی.